دا د هغه شهید شوو پولیسو د کورنۍ غړي دي چې ځانونه یې د وطن د دفاع په خاطر قرباني کړي دي. دوی د حقوقو په موخه راټول شوي دي. د شهید شوو پولیسو د کورنۍ غړي وایي زامن یې د دې وطن د ساتنې لپاره قرباني ورکړي او باید پاملرنه ورته وشي. دوی وایي دا مرستې د دوی د کورنیو لپاره بسنه نه کوي او حکومت دې په دې برخه کې لا خپله همکاري ډیره کړي. غوښتنه همدا ده چې نور د پیسو کومک موږ سره وشي، د دې یتیمانو کومک موږ سره وشي، دا کومک موږ سره وشي. چې د زړه تکلیف لرم او د دوا وس نه لرم، خو د دې وطن د دفاع دپاره قربانۍ ته هر وخت حاضر یم. ضرورت خو ډېر چې د موږ سره نور کومک هم وشي شهیدانو سره، چې یعنې د موږ ته د درسو زمینه برابره کړي او د خارج دپاره چې څه د هغه یې که نه کومک نور هم موږ سره وکړي. په همدې حال کې د ننګرهار امنیې قومندانۍ مطبوعاتي ویان فرید خان وایي 103 ټنه غنم چې د هندوستان هیواد په مالي لګښت کورنیو چارو وزارت سره په ګډې همکارۍ ننګرهار کې د 1422 هغو کورنیو سره چې د پولیسو په لیکو کې شهیدان شوي مرسته ورسره کیږي. د کورنۍ چارو وزارت په مرسته باندې دغه 103 ټنه غنم چې شهیدانو کورنۍ ته ورکول کیږي، چې 1422 کورنۍ دي د دې لپاره ورکول کیږي. هغه شهیدان چې په ملي پولیسو کې شهیدان وي او په سرحدي کې محافظت عامه کې نظامه کې هغه کورنیو ته دا ورکول کیږي. ننګرهار کې د وژل شوو پولیسو د کورنیو سره د غنمو یا د مرسته په داسې حال کې کیږي چې لا هم په دې ولایت کې د شهید شوو سرتیرو ډیر شمیر کورنۍ د نورو ستونزو ترڅنګ د اوسېدو لپاره د سرپناه ودانۍ او نور اړین توکي نه لري، چې حکومت د حل په پار کراتو ژمنې کړي چې لا هم په خپل حال پرتې دي.